قدرمنو دوستانو د نظمونو په لړۍ کې دا ځل یو بل نظم ستاسو خدمت ته وړاندې کوم. هیله ده چې خوښ مو سي هغې ته چې زه یې وبایلم. موده کېږي چې له سترګو مې یې ورکه، زرغونې ته یې زما د زړه ملکه. باد رالوتی ستا له کوره زموږ کور ته، خوشبويي د باد راخیستې ده دې لور ته. ستا د سترګو ملغلرې راوړي، نن خو بیا اور غاړې وتې د یوه اور ته. زه یم داسې لکه ونه د سور مني، خو شاخونه مې ساتلي دي، څو شاخونه مې ساتلي دي و پلور ته. څو شاخونه مې ساتلي دي و پورته. بې ضرره ضرورت راته پیدا دی، زرغونې اور راګډ سوی په اروا دی. ستا د کوټې زموږ د ښار یاري مړه سوې، د دې ستنې د دې تار یاري مړه سوې. زما د خړ وطن واکدار خپل نه پردی دی، د پنجشیر او کندهار یاري مړه سوې. کابل خپل غرور زموږ په پښو کې ایښی، اوس زما او د دلدار یاري مړه سوې. د دعا شرنګا راتاو که زما تر غاړې، زرغونې د سترګو زړه ژړا ته غواړي. مرګ نږدې مرض را خپل له هرې لارې، ته د بل وطن د بل څو ګلنګارې. دوه خو نه دي ډېر غمونه را په سر دي، پر سپېره مخ مې د اوښکې لارې. که دا ځلې را ژوندی سومه نو ته به راته ناڅې لکه شمع کلانکارې. ته دې یې په امن امان در څخه ولاړم، زرغونې د خدای په امان در څخه ولاړم. موده کېږي چې له سترګو مې یې ورکه، زرغونې ته یې زما د زړه ملکه. بې ضرره ضرورت راته پیدا دی، زرغونې اور راګډ سوی په اروا دی. د دعا شرنګا راتاو که زما تر غاړې، زرغونې د سترګو زړه ژړا ته غواړي. ته دې یې په امن امان در څخه ولاړم، زرغونې د خدای په امان در څخه ولاړم. مننه.